السلام علیکم سر تاسو اس فکر مکوے سر سوچ عزت جوان دیم دا یو موٹے بدماشان او دہشتگرد زمونگ اس نشکولے دا دو یو مطالبہ بممونگ نقبلو ٹھیک تا سر ڈونٹ وری سر دا اللہ پامان طرف تا دا حکومت پاکستان مضبوطی مٹی دا پولیس مضبوط قوت چٹول ملک داغی پا پادرائے باندی نازو نہ خی او داغی دا تکڑتوب نغاری غ گئی بل طرف تا یوازی خونڑے چاش دا مضبوطی مٹی اخپل مطالبہ منولو بانی مجبور کی پدی تماشا گئے تینے بینا خونڑے یارے دا تماشا زما پاوالا کا اولا سونا اچت کا دا پاکستان ایماندارا بادر او سرفروش پولیس فورس پورے خندا کرے دا تا تا دا یاد نو چھ پک مزلونو کی دا پاک کلمے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ او دا ایمان رناوی آغزلونا چرم زنگ نشینوے چرم قربان زما د زلفو چرته روانه ہے خپل کورتا قربان زما د زلفو گرمی دا رنگ بده تور شی بیمار بشی راجا چزه د بوزم خلاص ز پخپلت لیشم دے دے یو رش شہزادگی مڑکی کنا نو بیا بزتا سرا کوم عمل کوم دا غرور دے قبر لپٹا بیرتا ریچی ریچی کوم السلام علیکم سر جی سر تھینک یو ویری مچ سر
سر دا خو زما فرض و. سر زما د ټول نه غټ هیواد زما لپاره دا دی چې زه د خپل ملک قوم په کار راشم. هو مبارک شه سر، انشاءالله زه به ضرور درځم. دراصل سبا زما لور شهزادګۍ لندن نه را روانه ده، موږ دواړه به انشاءالله ضرور درځو. رایټ سر، د الله په امان. زدنه او تپوس کوم دا تا په خپل پلار په مخ باندې وتوګل. شکر دی وباسي چې خپې اگرې ته شوی دی، مړ شوی دی، ژوندې نه دی. که دی ژوندې وی که نه، نو ما به ده سره هماغه عمل کولو کوم چې اورنګزیب باچا خپل پلار سره کړی و، کید کړی و، بندیوان کړی و. ته خپل پلار سره دومره دشمني ولې کې؟ بچه دا ډیر دردناک او ډیر غصناک کیسه ده. ستاندی که یعنی که زما پلار ټول جایداد زما د میرنی ورور اس اس پی اکبر په نامه کړو، او زه د ټول جایداد نه اکړم. دا ولې؟ دا زکا چې ما مینه کړې وه. ترشند ګلابي زما سترګي شرابي، سری شونډي ګلابي زما سترګي شرابي. او مخواړه ته یار زمانه ثوابي، او مخواړه ته یار زمانه ثوابي کنه. سری شونډي ګلابي زما سترګي شرابي، او مخواړه ته یار زمانه ثوابي، او مخواړه ته یار زمانه ثوابي کنه.
شرابي بريد لو بري زمسترگ شرابي او مغوالتو يار زمان سوابي او مغوالتو يار زمان سوابي او مغوالتو يار زمان سوابي كنا داولي بابا دميني دوم رغت سزا تاتا ملاوشوا اغزكا چستا نک ډیر ظالم او شیطان سړیو نو بیا بزم د خپل ترنا د خپلې سي جائیداد ضروره لک صبر بچي لک صبر ما دا وخت په نور ندی سپین کړي دنیا می قتل ده زبد اکبر خان خپل مهرنی رور نا ټول جهداد سره د سود وسلوم او پاتې شو شاهزادګه نو داغې نه به پرې کوم وزرې او لکې قربان زما استاد زلف بابا بابا جانی دازل چیز باہر زما کنا نو تاس ممرا بابا جانی بابا جانی دا دا سوکو او او دا مونسر سے دشمنی دا یاری گما بچی وی مون سرنا دا د انسانیت دشمنان دی دا خو زما جون دی کم یاری گا کم آن ریلیکس بیبی میاری گا بچی میاری گا آزا کینا کینا بابا جانی بابا جانی چی حالات تمہارے زیاد خراب ہو آج ہمارا جون تک خطرہ ہوا تاس سے واپس والی راوستہ با والی راوستہ واپس بچے پل خور اخ پل خور ای او بیا تو فکر والی کہ زیم کنا او کمش پچی پا گوروی اپا کور نی ریلیکس ریلیکس مائی بیبی لکھ صبر ہوگا کنا شہزادگی راشی نو بیا بھائی اوزیا ناشتہ ہو کو اتر ڈیر زیادہ کھیٹا ہو رہے شہزادگی وہ شہزادگی بچی بابا جانی گڈ مارننگ گڈ مارننگ گڈ مارننگ بچی گڈ مارننگ داسے کر دے بچی چنن بربانے تے پخپل لاس ناشتہ کو بابا جانی زوس ما شوما نیما زوس لیے شوی ما لما یا پارا خو ما غ ما شومے ما غ کو کو نے خاب بابا جانی یو تا پوسکم وایا
تا پما باندی حمله کول والا سوکو دا حمله پتا نو بچی دا پا پولیس وا دا کسما واکیل تا پیخی گی تی فکر ولی که پلا ناشتا کوا Please. Oh. Assalamu alaikum, sir. Yes, sir. بس هسې یو معمولي غوندې واقعه وه تاسو ته خو پته ده سر او جی ما شوټ کړه جی ښه ده جی ډېره مهرباني سر رایټ سر السلام علیکم بابا جانی دا څوک ډی ای جی صاحب سیبل ستا پوښتنه کوله وی چې د ما کوکو بچی څنګه دی بچی بالکل ټیک ټاک دی ناشتہ کوه ناشتہ دا خو چې خپل لاسونه به باندې ناشتہ کوه کوم بچی در کوم د لخوا ول خو د امور مړ شي کنه یاره خو دا اس به سبا یاره خو او دلتا قربان زما د زلفو آو هاي کور خالی دے او خان بابام پا کور کی نشتا سستا زوانی او سزما زوانی او دا دوڑا چی کلے او زیشی کنا قربان زما د زلفو نو سور تنور بتے نا جوڑ شی پما کې مستی ده او ستا په شونډو هم سرخی ده زما مستی او ستا شونډو سرخی دا دواړه چې یو ځای شي کنه نو دیوا
خشوي سما مينا در لهي رشوة مرد عمر زت واي روح جوڑ دي مرد عمر زت واي روح جوڑ دي مينا مينا نشتا اسي جوڑ توڑ دي مينا مينا نشتا اسي جوڑ توڑ دي گول مول ہے دنیا گول مول ہے گول مول ہے دنیا گول مول چاس پیرو فونو کو ہیلو کیا دادیا بچے بابا جانی ما ته پته ده چې ته ماوري د خپل ځان لري ساتي هغه زکا چې ستا د لور پتا باندې اثر ونه شي او د انسانانو د پاره ستا په زړه کې رحم پیدا نه شي کنه دا ته څنګه خبره کوې بچ سمایا پلیز ما سما کور تو رسوا ور ڈی ایس پی صاحب کہ شہزاد گیا پیاو گھنٹہ کے پیدا نشوا تو بیا تما خپے جنے ما ٹول عمر مجرمانو سرا ٹوپک پجب خبر کڑی دی زکا کہ دا مجرمان دا گولے پجب پوئی گی زب زیس نورم مالا مالا زما شہزاد گئے پکار دا بس زما شہزاد گئے لور چرتا دا مالا زما لور را والا مالا زما لور را والا کب آگی سو شو پا شہزاد گئے بیش ہم نکی گی ستا تو ایم چی پا شہزاد گئے بیش ہم نکی گی نا زما خبر بابا جانی بچی تا چرتا وی بابا جانی نن خو من استاد دی لور جون بچے وو اور بے عزت بچے وو کچر دی پختون زوان استاد لور عزت نو بچ کڑے وانا ترا دا ما سارا لاک لاک شکر دی کہ سما بچی خپل کور ته صحیح سلامت راغله تو ٹھیکی کنا ہاں بچی خان جی پولیس پا مونگ پسی دے مونگ چا تدا سی دے کہ پٹکا چھے مونگ سوکونی وی دا سی زیتا میں اولے گلے چھے تر قیامتا با مونگ سوکونی مون اس تا سو جانے او انکر منکر جانے
بس ننن نپستا ټول گیلې ختمه جانانا ستانو کری پخا حسیب زماکار زبسکار کوم زما د جون حفاظت تاسو د جون حفاظت سیب چرته د پولیس دومره لوی طاقت چرته د پولیس دومره لوی فورس او چرته زما پشان بی وسا او کمزور انسان سیب زبستاسو د جون حفاظت وکم ما مطلب دار جانانا لما د لور شهزادګۍ حفاظت ځکه چې هغه زما ځان هم دی او ژوندون هم دی داود خندل ولې خندا په دې راغله صیب چې کله د پولیس یو لوی افسر د خپلې لور حفاظت نشي کولی نو بیا به په هغه ملک د یو مزدور د یو دیکان او د غریب د عزت سالی تاسو سره خو ډیر پولیس دی صیب نو بیا زما انتخاب هم څنګه وکړو صیب دا خبره نه را جانانه د پولیس په موجودګۍ کې به شهزادګۍ دشمن د پاره به آسان ټارګټ وي او زه شهزادګۍ محفوظ غواړم خو صیب په ما هم دومره یقین او اعتماد څنګه وکړو زما پته اعتماد دی زما په سترګو کې سترګې واچوه زما نوم اکبر خان اس پی دی زما نظر چرم دوکه نه خوري ما ته ستا په سترګو کې صرف او صرف ایمانداری ښکاري نن نه پس ته د شهزادګۍ باډي ګارډ او محافظ دی بلار شاه راتلو تیاری وکړه خو صیب د ټولو نه مخکې به زه خپلې بیمارې مور سره ملاوېږم جانانه دا خو د خپلې تنخوا باره کې تپوس هم ونه کړو کم انسان چې په خپل سوري مدبار نه کوي او هغه په ما غریب او بې وسه انسان باندې دومره لوی اعتماد وکړو نو دا ما د پاره انعام هم دی او تنخوا هم ده صیب ښه ده صیب د خدای په امان جانان چرته لاړ بچی کله به راځي ترورې هغه هم ستا په غم کې ګرځي ستا د علاج دپاره پیسې را پیدا کوي نیاز بینی مور څنګه ده جانانه ډیره په تکلیف کې ده خو سسترګې ورغلې بچی ته راغلې او مورې زه راغلم جانانه ډاکټران څه وایي ډاکټران وایي چې د سوچ او د فکر خبره نه ده مور به خدای ټیک کړي نه اوس ټیکې دوه والا نه یم بچی ټیکې دوه والا نه یم نه مورې ته به انشاءالله ټیکېږي تا به زه سبا که خیر لوی هسپتال ته لوی ډاکټر ته خیم ته به ټیکېږي مورې ته به ټیکېږي لاړو دوکه شو اس اس پی اکبر خان دوکه شو څنګه بابا هغه داسې بچی چې د خپلې لور قاتلې د هغې باډیګارډ او محافظ جوړ کړو بچی
یاد ساتا د باز سره د دشمنی کولو د پاره به د باز نه یو دوه ګوتې نظر زیات ساتي. اکبر خان ډیر چالاک او زیرک سړی دی، په چا مې اعتبار نه کوي. دا خو زمونږ قسمت خو چې مونږ ته جانانې ملو شو. هیڅ غم مه کوه جانانه، ستا د مور په علاج چې څومره پیسې لګي زه به یې لګوم. خو شهزادګۍ فینش ختمه یې کړه. شکنا زمون کل ډیر زیات خسته دي او دای لاسکه بچي ته هغه زم موسم خو ډیر زیات خولي دي. او ما ته پته ده چې خولي موسم به خو نزم زه. او ته ورا زم ما خبر ورا دا څه کار وکا ته لاړه شه جانان ممتا سریش ته حفاظت ته پاره زم هم لپسې درشم. بابا جانی جانان به موږ سره ځی کنا؟ او کنا جانان بستا باډی گاډی بس ٹھیک تھا زبالتا پا یو شرط باندھے سے ما آو سو شرط شرط دادی چی دور دی پس پتما پسی ضرور راضی آو. اوکے ڈارلنگ اٹس مائی پرومیس. پیشن سر زنورو مختکا نوی پیشن سر زنورو مختکا پڑو نے دلا واخلا سنبھل دے برککا پڑو نے دلا واخلا سنبھل دے برککا زما دو میں نے بشرا بوزان شکا پڑو نے رالا واخلا سنبھل دے برککا پڑو نے رالا نازو نخری کا گلے تنگے پن سے کا گلے او تنگے پن سے کا گلے سپینے پنڈے پکی دل رے نخ کا رکا سپینے پنڈے پکی دل رے نخ کا رکا پڑو نے دلا واخلا سنبھل دے برکا کا پڑو نے دلا واخلا سنبھل دے برکا کا
دي گولے گولے او دی وشتما سترگی دی گولے گولے او دی وشتما دچا پروا مکوا یار دچا مکوا او یار دچا مکوا دزنا هیراغ تیرا زمانکا دزنا هیراغ تیرا زمانکا پڑونے دلوا خلا سنبھل دی برککا پڑونے دلوا خلا سنبھل دی برککا زما د مینې په شرابو ځان شکا پړو نیرا لا واخلا سنبالا می بور ککا پړو نیرا لا واخلا سنبالا می بور ککا ته زما د زړه نه څه خبرې چې زما په زړه کې څه دي او که دا ته پوس زه د تانو کوم نو بیا اسې ارمانا دا زړه م څه ډېر عجیبه شی دی کنه چې یو ځل پکې څوک ځای شي که نه نو بیا تې د وتو اډو نامه ناخلي بالکل زما د زړه خبره دې وکړه ستا په زړه کې څه دي او زما په زړه کې څه دي خو پوهېږم چې څومره درانه دي زما په زړه کې خو صرف امتی خو ستا په زړه کې پته نشته چې څوک دي څوک دي ام ته پکې اوسېږې قربان زما د زلفو یا نازکی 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 اوهو چې دا جنې چرته لاړه خدای زه به اوس لاړه شم آواز کوي راته یو خو چې مونږه ګرم شو نو بیا نرم شو قربان زما د زلفو نازکی زکه نه جنې چې بازار ته لاړ شو شاپینګ د پاره راځه ٹھیک ده راځه ضرور اوسې دي په لاره کې څه تکلیف خو نه وو اله مونږ زر راغلو تاسو ته څه پته ده ماما جی چې مونږ دلته څومره په ټینشن کې راورسېدو دا څه کې جی ده وای دا هغه شهزادګۍ ده دا خو دومره غټه شوې ده دومره غټه شوې ولې زه به هم دومره وم څه زیاتې خبرې مه کوه دا سامان اوچت کوه زه دلنه او که نه ماما جی خو صرف دا سامان نه دی په ګاډي کې م دومره ډېر سامان پروت دی تاسو خو په آرام کېنئ سکون کې شئ دمه وکئ سامان به زه سره د ګاډي دلته راوړم صحیح ده صحیح ده دلته څه ګورې سامان اوچت کوه چې تا ته زه ستا کمرو خېما ښه ده بچی زه به لږ آرام وکړم ښه راځه کېنه کنه ماما جی چې زه ستاسو کیسو کوم چې مونږ څومره په سخته دلته راورسېدو دا وای بچی اکبر خان څنګه و بابا جانی بابا جانی بالکل ډیک دی بس نن سبا چې زمونږ کم حالات روان دي تا غي د لاس ډیر پریشان دي دا خو ماته پته ده بچی چې حالات ډیر خراب دي ماما جی زمونږ د حالات په کله ټکیږي بچی تر څو چې مونږ خپل ځان نه بدل کړي دا حالات نشي بدلې دي مونږ نه خدای هیر دی حضور صلی الله علیه و سلم هیر دی مونږ یو بل پسې خبرې کوو حکومت پسې خبرې کوو فضول خبرې کوو دا نه دی پکار بچی نه دی پکار تر څو چې مونږ خپله لاره نه بدله کړې دا حالات نشي بدلې دی نشي بدلې دی خدای به یادو رسول به یادو دا راته وایه شهزادګۍ چې سامان خو ما ټول راوړ سنبال مې کو خو دا ډرایور در سره څوک
ڈریور ڈریور کو سما جان زما مطلب دی ڈریور جانان دی او صرف ڈریور نہ دی اگر کو زما باڈی گارڈم دی او او خبر اورا تاغه د پات کی دو او د خوراک سکاک په ډیر خبر نو بس کړه نو چې خبر دل نه یا دا خو سم زلزلہ دا ضرور هم دل سنبال کا اوس وای نور ساډر دی آرڈر تو اس مخ کی گورا چی طالب اسے نور سے ساڑھے در کم ہاں فیلال خواب را شہزاد گئی ستا دا یا وڈر زب پورا کم دا ملما دے سنبالوم بیا بگور سیدہ سیدہ ورشا ورشا اے جی نے ترور دے سنبال اکڑکا نا جی بابا اس دا شہزاد گئیم سنبال اکا ماما جی دیر خدا دا ماما سنبالی تا صرف سیل کوا چیزو دا سنگ سنبالو ما مخیشا مخیشا اے ملما جی رازا چیزا تا تستا کمرا و خیم بچه زما پا مالدارا کی دو کی او دا شازادگی پا ختمی دو کی او زما دا لالا اکبر خان پا لیونے کی دو کی تیر لگ وقت پاتی دے اسنگا بابا پختو کی یو متل دے بچے چی اخیار مر گئے اول انخلی نا او چی انخلی نو ددوار اخپو نا انخلی اکبر خان زان تا دیر اخیار ہوئی خو آغت دا پتا نشتا چیزا سوکم تو سوکے چیزا سوکم زور گنانگار زور گنانگار ستاپلار ستاپلار دا خپل کورو گنے او گوری چیز فکرو نکی اللہ دا سر اڈیر خو کرو را چی تامونگ لدوم رسو کل خود یہ سو گرو را ستاسو خیر خواہ ما تا میرا بانو ای رشتیا ستاز وی ماسا کار پسی استولے دے تر سوچے آغا نیر آگلے تاس امدل تو سی او پاس پتال کم چکم علاجو شنو آغا پیسے مو مونگا ور کڑی دی خا خا میرا بانی اللہ رس رخو کا گورا تروری مونگ لدل تر آتک نو پکار تا خلق ما تا پسی ٹگونی نخ کاری دا تا سوی فرین اس اندر بان استر کی پٹی دی سرا گھر مشوا ورشا آشزاد گئے میرا پاس ہوا شابا جی رکھا دے بابا یارو را امیر بیگا کور تا ندر آگلی
د ډاکټرانو ژوند چې کم دی که نه، هغه ځان لپاره نه، د خلکو خدمت لپاره خپل ژوند تېروي. او بیا زما زوی خو ډاکټر دی، نه د شپې پته لګي او نه د ورځې. را به شي د خیره. شهزادګۍ پاسه، شهزادګۍ پاسه، مړی نور په سر ولاړ دی. مړی پرېږده که نه، ماله خوب راځي. پاسه شهزادګۍ، بابا جان غوسه کېږي. پرېږده که نه خوب ته. پاسه که نه، مړی پاسه. راځه چې ستاسو د کلي دا نور وګورو. یو خو ته پاسه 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 پاسه، بس بله خبره دلته نه درځي. څومره ښایسته موسم دی که نه، د کلي دا سهار څومره ښایسته وي. زموږ د کلي هر څه ښکلي دي، غرونه، ونې، بوټي، سیندونه. هلو، څوک؟ ستا بابا جانی دی. رښتیا؟ هلو، زه بالکل ټیک یم بابا جانی. تاسو څنګه یې؟ آی مس یو بابا جانی. په خیر رسیدې؟ بالکل په خیر. او تاسو ته پته ده چې د دې ځای موسم څومره ښایسته دی؟ او سهار خو یې ډېر شانداره دی. مور شوې خو نه یې زما بچې؟ نه بابا جانی، ډېر انجوای کوم، خو تاسو ډېر مس کوم. کله به راځې؟ تاسو راشئ که نه پلیز. ډېر زر به درشم انشاءالله. زه به ستاسو انتظار کوم بابا جانی. بابا جانی، مور راغله، واړه خبره سره وکړه. زه به ستاسو خبره اورم. هلو، اسلام علیکم. ته خو ټوخېږې؟ څه چل دی؟ خیر خو دی که نه؟ څه خاص خبره نه ده، بس سینه مې خرابه ده. تا ته خو پته ده چې دلته څومره یخنی ده. د خپل ځان خیال ساته. تم د ځان خیال ساته او د بیانې په وخت باندې خوره. جی نور وایه امیرا، نن سبا څه کې سنه کې څه حالت دي؟ حالاتم ښه دي، زه په خپلم خوشحاله یم او خلک هم خوشحاله لیدل غواړم. زما زوی ډېر بختور دی، خلکو ورته خپل زړونه پرانستي دي. داسې کار کوو داجي، چې دا شهزادګۍ ده دا غوا کو، اله به ماماجي دلته راځي، ګینېوال لاکه راشي. امیرا، زما غوا کول دومره آسان کار نه دی، ځکه چې ما سره زما باډي ګارډ چانان شته که نه. شهزادګۍ بالکل ټیک وی، ته دې بابا جانی ته دې دپاره باډي ګارډ ساتلی دی چې نوم یې جانان دی. بابا داسې کار دی، زه د نه ورځم اسپتال. ورځه بچی، ورځه. د الله په امان. الی، هغه کټوی وسوځېده، زه ورځم. چه قسم سیمی چرته خیدا؟ اوهو، دا جنه خوصه ما مال گیره دا. واقعی، ستا لاسونه دیر سختی، خب پا مخ بایندی موسکا نیشتا. زما ډیوټي موسکا نه، د شهزادګۍ حفاظت دی. گود، ویری گود. زه ورځم هسپتال ته، پته نیشتا چې کوم زړه به زما انتظار کوي. نو دا خبره ده، ته مینې خبرې ما سره کې، صفتونه زما کې، او په زړه کې دې بل څوک ساتلی دي؟ دا تصویرونه د چا دي؟ دا زما مینه نه، زما دشمنه ده، او زه د دې مرګ پسې ګرځم. ما اصلي مینه خو
اصلی مینا خود صرف تا سر کوم کته رشتیا وے نو زما پسر لاس کیدا او قسم اخرا ز قسم خرم ستا د زلفو او قربان زما د زلفو خزه یو کار کو راځي چې بهر چکر لاله شو اوټیم بم وشي او زلم خوشاله شي خوشاله گم خوب زالا چې کله شاهزادګي مړ شي نو بیا به زه تا سره واده کوم قربان زما د زلفو زر شوی دم در باندې چوم او مای ګاډ لیونه زه نیم د نظر شوی اصل خبر داده چی سماز روز ما سره ندی بس 24 غنټي تک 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 دک دک کوي بس تاسو غنا چې سماز روز په هوا کې دی ما سره ندی ا سره نه زما سماز عثمانا رخ شوی دی سوک راغل او سماز رو یوڑو دا سوی او اغا سوک دی چی دا تان نزر اوڑی دی بس سبا دا توبیم چاچی سماز جون بچ کو او مغا سماز رو پڑ کری دی بیا خو بزتا دا بنگڑو بابا لبوزم سو بنگڑو والا بابا او تاغه د لاس بنگړی چې سوک واچي نو د زړه مراد یې پوره شي ها رښتیا نو بس بیا سر ته کنه مالته بوزه را پاسه را پاسه را پاسه را ځه چې زاس را پاسه ای غرزی می
زادګې لا تر اوسه پورې ژوندې ده، دا د هغې خوشقسمتي وګڼم او که ستا ناکامي، خو زه نور انتظار نشم کولی چې سبا د انور سریکا شهزادګې ونه ویني. تا چا سره خبرې کولې؟ ستا زوی جانان سره. تا جانان سره خبرې کولې؟ جانان څنګه دی؟ خو بشي کله به راځي زما سوی جانان؟ دوا ورته کوه چې هغه په خپل مقصد کې کامیاب شي. الله دې زما سوی په خپل مقصد کې کامیاب کړي. آمین ثم آمین. Thank you.
سوک چې خپل ځان سره جنگ کوي کنه هغه ټول عمر ناکام وي. ته خپل ځان له دوکه ورکول شي خو ماله نه. تا څه مطلب؟ وګوره زما په سترګو کې چې ته ما سره مینه کوې کنه. وای جانانا نه، ما ته پته نشته. ته ما سره مینه کوې؟ نه نه نه، زه تا سره مینه نه کوم. قیامت راتلی شي، دنیا روانېدی شي، زما فیصله زما فیصله نشي بدلېدی. نو بیا ته دومره اتر ولې؟ ته به ما سره مینه کې او ضرور به کې. بیا زما یوه خبره په کلو غوږونه ووره، زه خپل ځان وژنم. وژنم خپل ځان. تا ته ویلی وو کنه چې زه به دې ستا قبر لوپټه ریچی ریچی کوم. اوس یې پرېږې دا، بس دومره به لړې روه، زه چې ځو. شاهزادگی سره مینه نشم کولی. مینه محبت دوکه ده، فریب دی. نو بیا زما په زړه کې داسې څوک دی، زما په زړه کې داسې څوک دی چې د شاهزادگی د مرګ خلاف بغاوت کوي او زما لاسونه خپې تړلې دي، خپې لاسونه تړلې دي. څوک دي زما په زړه کې؟ څوک دي؟ ای زما زړه زه زما دشمن جوړېږي، زما د مور پارمانونو او د نیازبینې پارمانونو باندې سله د خورو سلي امبارې. زه به شهزادګۍ ته صفا صفا ویم چه زا وچکلا اغیت پتو لگی نو آغا با مان نفرت شروع کی، نفرت با شروع کی نفرتا.
یو جردین او ما تا بسر پیسی آگشتی دی دا ستا مرک پسی راغلیم خوب ندرزی و معلم نرازی شاهزادگی زدات سویل غوارم جانانا اول خپل خوله وچکا نازخ کاری لکه چی چاسره پجنگی غنیم سجت ما غنی ما ته پته ده تا ته څه پته ده دا چت ما سرا ډیر مینه کې ناشازاد گئے نا ناشازاد گئے نا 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 ستا نا نام مینه دا زتا سنگپو ایکم شازاد گئے زتا سنگپو ایکم چزا دستا دستا مجبوری مینه دا چانانا بیا واخله دا کاغذ په دې کاغذ کې زما حقیقت هم دی او زما اصلیت هم دی واخله دا کاغذ واخله جانانا ستاستر کو کیو قتل او ستاستر کی مولستی ماده دا کاغذ کتو ضرورت نشته دی شاہزاد گئے اصلی جانان پا دی کاغذ کی دی پتا تا بدلا چه زما جانان خو زما پس رکھی دی تم دا قبول کا چت ما سر مینکے جانانا ہر سپدے کاغذ کلی کلی دی ہر سپدے کاغذ کلی کلی دی نا جانانا دستا دخلی نوری دل غوارم نا ایچاری نا بلکل نا ٹھیک دا چت تیرا تنوے نزد صدا کاغذ شلوما نا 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 ستا سر مینه نکوم نستا پا اقرار کی بسوم رلیون توب دی نستا پا اقرار کی بسوم رلیون توب بی در تویم دلتن لارشا شازاد گئے لارشا لارشا تا کم کم زیان با میو باسی تا سنینا تا زرنا او تا تا پتا دا گولے چی سمر پتیز سنکی ننوزی میرے داغینم زیادہ میرے داغینم زیادہ تیز زلکی پیدا کی گی خود مینی دا ٹکینا زمان نفرت تے نفرت نفرت ستام دغه نفرت میندا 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 میندا
ته زما خوښه یې. خو زه ستا نه نفرت کوم. خو زه تا سره محبت کوم. زما جانان شتا. زه به ستا جانان مړ کړم. ته داسې نشې کولی. زه به داسې کوم. لوبې مکوا ما ته پته ده چې ته زما مرګي زما قاتلې او زمانه زما ژوند اخیستو والای څه مطلب ته ویل څه غواړې هغه حقیقت کوم چې زه شپوره ستا په سترګو کې وینم هغه حقیقت کوم چې ته کول غواړې کولی نشی کم حقیقت حقیقت دادی چې ته ما سره خپل ځانم زیاته مینه کې ته پاگلای ستا مازه خراب شوی دی تلی ونی زه پاگلیم او ته قاتلی څو شوکا د یو پاگل د یو قاتل جوړه با سمره خوندو کی پرې ددا خبرې ته چې زو دل تنا نه جانا نه تا ته پته ده چې دا واپس ټول لارې ما بندي کړې دي اخره قسم چې ژوند به میوزې وي او کچری را له مرګ راتلو نو مرګ به میوزېږي آی لوو یو جانانا لشن ورکا بنگلو لشن ورکا زلف لسن ورکا بنگلو لشن ورکا بیوٹی پارلر کی بد جوڑ کم سنگار لیلا تم سے مجھے ہو گیا ہے پیار لیلا تم سے مجھے ہو گیا ہے پیار لیلا نشن چخکاری پتا پوہے گمزا ساد ساد اخکاری پتا پوہے گمزا نشن چخکاری پتا پوہے گمزا مادی پستر کو کل دل دے خمار لیلا تم سے مجھے ہو گیا ہے پیار لیلا تم سے مجھے ہو گیا ہے پیار لیلا اے اے شکلا تاپ میل مکڑ مزہ
प्यार लैला तुमसे मुझे हो गया है प्यार लैला तुमसे मुझे हो गया है प्यार लैला مهربان خان یادې کم خرګوټ شوی دی چې زما د ګمبد دی سلام لراغلی قاتل لاړو اشک دړې شو د شاهزادګۍ او د جانان مرګ اوس راس پاتې نشو زما انتقام شو زما انتقام د جانان په سترګو د محبت پردې راغلی دی اغی دواړه ماته مړه یا جندی پکار دی دترو ریز وی دی دترو ریز وی دی دترو ریز بیا مرګ او بلاګیا چاته نوې چیز راځم اے د دواړو د سر پیسې وایا پورا 50 لکه روپې بدر کوم اغی دواړه ختم کا نو بیا داسې وګڼا چه هاگ ده ترو رای زوی او هاگ ده ترو رای لور دوانا توت ده ترو رای شو دن جانانا تا سما جون بچکو پا دیکی ستا جون ختمی دیم شو خباوشی چه ختم شی یو قاتل بمر شی سا یو قاتل؟ آو شازاد گئے آو داسی بے جانانا داسی بے زٹی کویم شازاد گئے زٹی کویم او آیا چی دا دروغ دی دا دروغ دی دا دروغ دی دا رشتیا دی شازاد گئے دا رشتیا دی زستا دا سر سودا گرم
کنن می درتونه نو بیا داسی مکنشی ملاوی دے شہزاد گئے ماستا پسر پیسیا غشت دی زستا باڈی گارڈ نا زستا د سر سودا گرم داسی نشی کی دی زما قاتل نشی جوڑی دی زما ستا سر گردی دل یو فراڈو زما اصل مقصد ستا وجل وجل ولی آخر تا داسی ولی کردی دی تا تا دی سی ضرورتو او را تا ضرورت او را تا ضرورت زکا چستا پلار یو مالدار افسرو تا تا سپت دا چه دا غریب جون سی چه دا جون طول لار بندشی نو انسان انسان وحششی زناور تجور شی زناور لا تهدی دینا دیورو چی داس کوئی ظالمانو داس کوئی زما جنتم پا خورو کی گندکو زما جنتا دا جنت نا یو ناسور دے ناسور او دا دا دیا لکی نا چرتا با هر بوزا اسی نا چی دا بیماری مونگتاو لگی ستا چی تاسو ناسور وئی دا زما مور دا زما جنت دے جنتا زخویم تاسو دوارم زوانانی ای تاسو دوارم تینا جدا شئی اسی نا چی دا بیماری تاسو تاو لگی خدای پاک تیس تاسو اولاد پا دا سرن زختا کی چی بیاد چانک رکا نکوئی تاسو تا سپتا دا ظالمانو چی زما دا مور پا جن کی زما جن دے زما دا مور پا سا کی زما سا دا سا بودا دا بیمار اجالا پریک دے سویا او رکا وائی پریدا رازا جانا نسویا سڑی رب تکلیف کے با ما بخبر اللہ سنو وجنا بخبر اللہ سنو جانا نب واشا پا ڈاکٹر پسی ترور میڈی رب تکلیف کے دا ما بخبر اللہ سنو ملکا سڑی رب تکلیف کے با تیج دما جون سارا ترکی تبا نمری موری تبا جوندے تبا جوندے زر ڈاکٹر پسی ورزم موری زر ڈاکٹر پسی ورزم رازم آسارا زتا سر ضروری خبر آتی گور ازوانا ستا دا مور پا علاج بانی بلا پیسی لگی آغی یو انجکشن پا پورا 50,000 روپے یو انجکشن پا 50,000 روپے ڈاکٹر سیب زما دا مور پا علاج با ٹولی سونا پیسی لگی امدہ قشان باورتا یو شل انجکشنی لگی شل انجکشنی او یو انجکشن پا 500,000 روپے یا اللہ موری
اوس دې طبيعت د خیره سره ډیر خدي او زما سکار دې هغه پسې وردم ډیر در به واپس راشم نیازبینی د مور به ګوره ډیر خیال ساتي جانانه زر راځه چې ډیر ورځي تیرې نه کی غم کو یلا به خیر کی جوشم اوت زما بس شانانا اوس هر څه ختم شو اوس به ته هیڅ حکم نه وجنی مونږ دواړه بابا جانې لزو او بیا دشمنان ختمول زما د بابا جانې کار دی هغه ته به صفا صفا وایو تارا تو وایا چې زما دشمن څوک دی ستا دشمن څوک پردی نه ستا خپل دی د ترورې لور ده او د ترورې زوی لاړو واه جی واه خدای تازه په کم از میخ کې واچولم تازه سر تور کړم ما پاغي باندې صبر وکړو تازه ما سوي زمانه جدا کو لاړو رانه خدای خبر چې چرته بي ما پاغي هم صبر وکړو اوس خو مې د تا نه صرف دغه یو سوال دی پروردګارا چې ته د نیاز بینې د عزت حفاظت په خپل وکړه تاسی موایا تروری تاسی موایا تاسی موایا سکا چې زما جانان ژوند دی ژوند دی او که زما په جانان لګم څه چلو شو کنه والله که په دې ټولو کې رانی هم ژوند دی پاتشي یو هم ژوند دی پاتشي نن خو زه ډیر زیات خوشاله یم تو خو ډیر نازی دی په خپل زوی باندې هغه خو لاړو او اوس تاسو دوان بپسې زید خیرا ولی شبن ذاتی ڈھلی که زما په جانان باندې لګم څه چلو شو کنه نو الله کرے نه تم ژوندۍ پاتې شې تم ژوندۍ پاتې نشې ته زما هیڅ نشې کولې هیڅ هم نشې کولې ته زما ته به زما سوکې زبستا سونه کم گیا گزار خود پوخ کڑے دے کنا گور دے تر ریز بیا بلاگے کچا کار نہ کئی دا ہاغ دوان غوخ بہ اوسا پورے قارغان و مارغان ہم کھڑلی نو بیا خو پدی خوشالے کی س ڈنگ ڈنگ خو پکار دے کنا و دے تر ریز بیا و دے تر ریز بیا ورکا والا ٹھنگ Ha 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 ha
ریشه لري شپتا کې د خاني نشه ده خاني ما کې د ځواني نشه ده لريشه لري شپتا کې د خاني نشه ده خاني ما کې د ځواني نشه ده خاني ما ما وي ما کې د ځواني نشه ده مدد غواړم خدایا یو بیا سره تور سره ته تا نه مدد غواړي تا ته ځاړي تا نه د خپل جانان د سر خیرات غواړي یا الله څنګه چې تا صحاب کهف په غار کې ژوندي ساتلو خپل پیغمبر یونس د کم په خېټه کې ژوندی ساتلو زما جانان له زما جنور کې زما جنور کې خدایا زما جنور کې
شہزاد گئے شہزاد گئے رنگ میں ورکو جانا نا اس منگوانا ہی سکم نے شجدہ کھولی ہی سکم نا ہی سکم نا لریشا لریشا پتا کے دزوانے نشدہ خانی اما کے دخانے نشدہ دیر خوشا لخکاری و دزڑگی سرا خوشحالہ بنیم نن میں دزڑا ارمان پورا شو جانان و شہزاد گے دوڑا ختم شو نا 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 جانان و شہزاد گے دوڑا جوندی دی تا سوے خود تو فکر مکوا جانان و شہزاد گے با زوجنما تا خلو او دا چرگر ڈوکے خوری چانا او پسکے دا بادامو چے وزم ماری دا سوے دا سنگا کیو دیشی جانان چرتا رے سا ہمو سر غیب دے ٹھیک دا دا بخبر ازار زمان ارمانا دانن دمر زلیل کا دمر بی زتیو کا چٹو لمر یاد ساتھی قربان زما دا زلفو دا والا بوس کا چلگا جب دے لمدشی خیر تا زمان سخواڑی ماتا تا سمیلی دی سمیلر دا میلی دی تا زما بی زتی کڑی دا پدی دے لاسی جت کڑی دے نن بکوما بی ذاتی زستا کون تب چاہتا دے مخ کھولو قابل اقبات نشی ڈیری ڈیری والی تڑی شوی گورا کسمان سغلت شوی نزتان داغی مافی غوارم مافی غوارم مافی غوارم سکاب چی مونگ دیر بیوسا او دیر غریبانانیو دیر غریبانانیو ارمانا پورم بتا سرا بولے خوندے اوکو کنا دا خو ڈیر لگ بی عزتی و لگا منہ خو بستا دمر بی عزتی کو دمر بی عزتی چت بہ بیا دنیا نہ مخ پٹے اگر زبا او چستا سمر بی عزتی کی گی نو آ ہم رز خوشحالی گم زکہ چستا پ بی عزتی کی زما گٹا گٹا
بلاقيا ولك بلاقيا وبياك مي بلاو خوري دترو ريز بيا شاذات كيو جانان دوانا جون دي ما دخبل طرفنا دوانا وجلي دترو ريز بيا اس چيز علي السلام تي سان اخلي داغي زنم زموار خدا غي وجل دير ضروري دي اس پا نورا شوڑا لگي نورا شوڑا دی چی سمرا پکاری واخلا خو داغی توانو مرک ضروری دی او چی کلا زد اکبر خان اسی سپی پا جایداد قبضه شم نو بیا با پا دی خار کی زما راجی زما وصلا بارود دماکی دلوم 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 اے بلاگیا تب ددی کمانڈر وتم ما دی خودی وے تم رغٹو دد ترو ریز بیا او اے اس خدا سی ہو گنا جہاغ دوانا بیا تو تتو ریشو دا پولیس والا ندی دا زما دا تروری زامن دی زما دا تروری لار شای لکا دا سرکاری وردی کجا کئی او زما وردی واقون دی لار شای دا تروری زویا ها غور از خوب بچ بی خونن نن با نبش کیگی نن با دی توت تا توری کم توت تا سر
دلته مونږ په اخیری ځل جانان لیدلی و او پولیس پرې ګولۍ مچلوله خو هغه وتښتېد. او زما لور؟ سر، ستاسو لور خو هغه سره نه وه، خو البته په دې علاقه کې د یو جنۍ مړی پروت دی. جنۍ مړی؟ سر، دا د هغه جنۍ مړی ده. دا زما شاګردیا نه ده. شاګردیا ژوندی ده. زما شاګردیا ژوندی ده. شاهزادگی دخابی رویه دپریانو نظر همشتا شاهزادگی دخابی رویه دپریانو نظر همشتا گلاله چمن تمزا دگلانو نظر همشتا شاهزادگی دخابی رویه دپریانو نظر همشتا نازکای خیستای پتازر نظر چلیگی تو نازکای خیستای پتازر نظر چلیگی دشمانو نظر حق دے دسخیانو نظر همشتا دشمانو نظر حق دے دسخیانو نظر همشتا گلالے چمن تمزا دا گلانو نظر ہمشتا شہزادگے دا خوابی روئے دا پیریانو نظر ہمشتا حسد بار پچا اون کړې زړه د خوخه دې مئن شي حسد بار پچا اون کړې دا چې دم د نظر یولي د شیخانو نظر همشتا دا چې دم د نظر یولي د شیخانو نظر همشتا
لے چمن تا مزا دا گلانو نظر ہمشتا شازاد کے دا خوابی روئے دا پیریانو نظر ہمشتا نظر زما رقیب دے تا بہمرا نہ جدا کری ہر نظر زما رقیب دے ستا پغٹو غٹو سترگو دا غٹانو نظر ہمشتا ستا پغٹو غٹو سترگو دا غٹانو نظر ہمشتا گلالے چمن تا مزا دا گلانو نظر ہمشتا شازاد بے دخا پی روئے دا پیریانو نظر ہمشتا ستا سا کے زما سادا ستا پا خندا کے زما سادا ستا خندا زما سکون دے تا مسکا زما جوندون دے ت نشے ت شرابے ت شبابے ت عذابے ت نیاز بینے ت خستے ت ازغے ت گلابے ت عذابے ت عذابے تو ہے میرا بچے جانا نے بکم لگے کہنا سپا سے دو یو سو زین خما تا معلوم دی ماما راز چ درتے ہو خیر دازے دادی سوک رکھ برخانہ مجرتی قاتل لے دخ پلور محافظ جوڑ کا تاسو دیر ظالمانی دی غریبی تاسو تاخیر ویلی سے دی چی دم را بدو سلو کم وسر اوکڑوں تدا خبر پریدا تب پئی اس کا پریدا ز پینسکم او ہو تا تے زما پر سر قسمی تدا پے اس کا جتا ز دم شی لگ بدے پاڑو کو گے طاقتم راج Thank you.
شهزادگی نه بابا جانی پلیز چه گوله اونه چلی شهزادگی بچی راشا اده بابا سی نیست داره اون لگه بچی نه بابا جانی ما تاست تووی کنا چه گوله اونه چلی وی او چلوه سیسپی سیب زستا دا گوله نه نیاریگم راتویم راتویم لرشا دینا مخینا لرشا بابا جانی پلیز دی ماف کے دا حیثم ندی کری دا مجرم دی بچی او اکبر خان چرم مجرم نره بخلی لرشا دینا مخینا چطوه زا مجرمم نو مجرم سی ما تا پتا دا چستا غصه با ما رام تا نپریدی او دام تا تا پتا دا چستا پا مقابله که زدیر کمزوریم خوبیام دامنم چه ما جرم کرده جرم او زما جرم زما جرم داده چه ز شازادگای سرمی نکوم ستا سزا صرف مرگ دی مرگ جانانا مرگ سر صرف جن ختمیگی بین نصیب مین نا او ها بابا جانی تا جانان پا مرگ کی ستا شکست دی سکا چی ستا دلور زندگی تا جانان دا جون سر دا او که جانان مر شو ستا شہزادگی با مرشی بابا جانی مرہ بشی دا تسو میں شہزادگی تا دا پا خبرو کی راغلی تلے ونشیوی خونی دا بنن تا وجنم جانان یا تا با وجنم بابا جانی ما تاسو ته ویلي دي که نه ته دې نشي وژلی جانانه صفا صفا ووایه چې تا سره دا شهزادګۍ د سر سودا چا کړې وه ووایه جانانه ووایه جبه دې ګوایه نه شوه نو قسم په خدای چې د جسم دا یو یو هډوکې به دې الوئ ووایه اے سی سپی سیب کتما مڑم کی کنا نو بیا بم زما جبا گویا نکی ٹھیک دا دے وجنے ما تم رے اوخ ہے تم رے اٹھار چرکے ٹھیک دا سر چھ دا دا جسم یو یو رک پخپلا گویا شی سر چھ دا سرا دا شہزاد گیا دا سر سودا چھا کڑے وا جی سر
اوخ پاک کا شہزاد گئے او جاڑا ماں زما د خولې یو خبره زما د مور د مرګ پروا نه جوړېدی شي. زما مور زما ژوند دی او که زما د مور د پاره زما ژوند هم لاړ شي نو هیڅ پروا نشته شهزادګۍ، هیڅ پروا نشته. بس شهزادګۍ زمونږ د دواړو په چپ کې خیر دی، په چپ کې خیر دی. بابا جانی پلیز، ایم سوری، سه دا واده نشم کولی. شهزادگی، دسته کرده وڑه وی، ما، بابو سر جبا کرده دا. بابا جانی پلیز، ایت لیز تاسو پل مجبوری زمان مرزی وڑه جوڑه وی. شهزادگی، زستا پستر که بغاوت وینم بچه؟ کله چې مشران کشران شي نو بیا خو کشران د مشرانو کارونه کوي کنه بابا جانی؟ پته نشته شهزادګې چې جانان تا باندې کوم جادو کړی دی. جادو؟ تاسو ته پته ده بابا جانی چې زما د جانان جادو د هغه ایمانداري ده، د هغه دیانتداري ده. پلیز بابا جانی، صرف یو ځل د خپل اولاد د زړه ته، د خپلې شهزادګۍ د زړه ته خو لږ وګوره، یو ځل خو لږ وګوره بابا جانی. شهزادګۍ، ولې دسته یې سم نیم؟ ولې ما ستا لپاره شپې شوګیرې کړي نه دي؟ زما د سترګو تور دي، زما د سترګو سپین شي. ته ما دې لپاره لوی کړې، ته وړا غوندې وې. که مو شونډو ته چې ما خبرې وخولې نا غشوندو ما خلاف بغاوت اعلانو کو. ام سوری بابا جانی، ما رو خدای رشو چستا جون خو صرف زیما خوستا سو جون زمان شروع کی گیو ام پا ما ختمی گی. ستاسو دپاره واده خو څه زه خپل ځان هم قربانولی شم، ځکه تاسو چې چېرته او چا سره غواړئ هلته واده کولو له تیار یم. خو بابا جانی، زما یوه خبره ومنې. او بابا جانی، زما خبره شرط مه ګڼې. ته جانان آزادی، جانان آزاد کا. نه، دا ناممکنه ده بابا جانی پلیز. تاسو ولې نه پوهیږئ؟
جانان بے گناہ دے بابا جانی تا سب آخری سوال دے تدینے پس با سب اخبر جن کے تا سنے ہی سوال نہ کوبا ہی سوال نہ کوما بابا جانی ہی سوال نہ کوما نانا نه خپل کلی ته لاړ شه او د خپل مور خدمت کوه شکر وباسه چې ستا جون بد شو خو شهزاد که یې بزه ځان سره بوزم چپ د شهزادګۍ سوچ یم ستا لپاره جرم د جانانه سپیصب شاهزادګۍ زما منزل دی او شاهزادګۍ نه ته ما نشي جدا کولی جانانه د هغې واده تیار دی ای سیسپي صاحب تا دروغ دی تا دروغ دی تا دروغ دی دا رښتیا دی که یقین ته نه راځي نو لاړ شه د هغې نه پخپله تپوس وکړه جانانا تا دروغ نه رښتیا دی زما واده سما د ماما زوی امیر سره کیږي امیر سره همدا هغه لاسونه دي همدا هغه لاسونه دي په کومو لاسونو چې تا د نکریزو پاتې وینه لګولې وه د مینې وینه دا وستا غوا دی دا وستا غلوزونه زه به تا چرې معاف نه کم زه به تا چرې معاف نه کم واقعي چې مالدار مالدار ای او دا غریبانان دا غریبانان تاسو دپاره صرف یو ازمیخ دی صرف ازمیخ دی زبا تا چاری ماف نکم چاری با دی ماف نکم چاری با دی ماف نکم جانانا جانانا اکبر خان رورا زدارشتا با خو گنم ایک در رورا ما تا منظور دا تلار شو دا واده تیاری وکا الله دې ستا عزت وکړي صحتمند خو دې زه کړم اکبر خان وروره چې خپله لور دې زما د کور مېرمن جوړه کړه مبارک شه ستاسو مبارک شه
زنن ډیر خوشاله او کنه د وریری واده می ده یعنی کی منا اخر وینه می او کنه دا څه کار دی له ګجرات اور من مان راغلی سیدا بیا دی مبارک شه ستاده مبارک شه خیر ستاده څوکی سدیو وی میرا غوا شو نا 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 انده کیدا گډا گانی ها ها میرا غوا شو سو شروع را امیر چاو تختولو ابا جانی امیر چاو تختولو دار سے چاو کل
دا هر څه جانان کړی دی. خبردار ما ته مور موایا، زه ستا مور نه ما. جانانا تا دومره موده ته چرته وې؟ ما خو دا هر څه ستاسو دپاره کړي دي مورې. ما خو ستا د علاج دپاره د خپل سر پروا هم نه ده کړې. جانانا تا ته پته شته ستا د تلو نه پس زموږ سره څه وشو؟ ستا د مور وجود خو ټیک شو، خو زموږ عزت د خاورو سره خاورو شو. دا څه وې نیازبینې؟ دا څه وې؟ زه ټیک ویم جانانا، زه ټیک ویم. ستا د تلو نه پس وګوره جانانا، زه نن سر توره ولاړه یم. زما په سر باندې لوپټې نشته دي. وګوره د مور په دې مخ دې زخمونو ته. ستا د تلو نه پس جانانا دې ظالمانو په موږ کم ظالمانو وکړل. زمونږ ناسته زمونږ ملاسته ولاړه خوراکې د دې زناورانو سره کولو. بس که نیازبینې، بس که. ما خو دا هر څه ستاسو د خوشحالو دپاره کوله، خو قسم مې دې وي ستا په دې زخم مورې، او قسم مې دې وي نیازبینې ستا په دې سرتور سر باندې، چې زه به د هغې شکلونه روانوما او ستاسو په دې خپو کې به خښوما. قربان زما د زلفو، دوبه ما څه وجنې او څه تکلیف پکې؟ زه درته پخپله رالم. تا ما سره دوکا وکړه، نن به نصیب تا سره دوکا کوي. تا سره ولی ورته دا مور ورشئ. Thank you.
مورې مورې زچې دو زکه چې زما اصلي دشمن لا پاتې دی. امیرا زستا مرګ پسې راغلی وم. زما مرګ پسې خو چا رالیږلی وې؟ او جانانه زما او ستا څه دشمني ده؟ زه چې چا ستا مرګ پسې رالیږلی وم او چا دا سازش جوړ کړی و دا هغه نوم دی مهربان. مهربان؟ او مهربان ته ایسی سپیسی ناسکه رور مهربان چا چې زما د مجبورۍ نه ناجایزه فایده واخیسته او زه ستا او د شهزادګۍ د مرګ سوداګر جوړ کړم. عجیبه خبره ده، دومره غټ ظلم. ګوره یار، نن هلته زما واده دی شهزادګۍ سره او ټول به زما په انتظاري. زه چې ځو تاسو هیڅ فکر مو نه کوي، دا امیر څوک یو ویختم نشي هزارولې. زه یم کنه، او پاتې شو جانان، جانان سره به ګورو. نه کاکا جی، داسې نشي کېدی. زما جانان داسې نشي کولی. جانان هم داسې کړی دی، جانان نشي کولی. ډېر اعتبار دی رپې. هلو ډی ایس پی صاحب، اکبر خان خبرې کوم. جانان چې درته کوم ځای میلاو شي نو شوټې کا، انډرسټینډ؟ دلتا تما زوی دی اغوا کو چرته دی پټ کړی دی. وایا چرته دی پټ کړی دی. تر کمه پورې چې د امیر او د شاهزادګۍ واده نی شوه زبون دلتا کې ما پته ایت بارو کو خپل لور معافیت باندې جوړ کا خو ته دیر نه بار وختی او دا ځکه چې ستا وینه ګندره شوړې کې ودرېږه. ماما جی جانان بی ګناه دی، ده خو زما جون بچ کو. تر کمې پورې چې د شهزادګۍ او د امیر نکاح نی شوي نو ما د چا پلار هم نشي ګرفتارولې. نکاح شروع کوي، شروع کوي نکاح. Thank you.
بودي كاتيس بسيب چستا وینا گنددا او کزما زما پلار خو یو فوجیو او دتی ملک د پاره ځان قربان کو زما دی کندی مور پر دی خدمتونو کا او پا می تعلیمو کو دا بیمار شوا او د دې د علاج د پاره نه مال حکومت پیسې راکې او نه د دې معاشري چا مالدارا زه مجبوره شوم او د مور د علاج د پاره ستا دې ګنده وینې ما سره ستا د لور د سر سودا وکړه جانانه ما ته پته ده چې تاو شهزادګۍ یو بل سره ډیره مینه کوي او زستاسو د مینې په منځ کې دیوال جوړېدل نه غواړم.